Assalamu alaikum, grano lidunku, zi Dr. Maaz, eu zil bia pakhpal channel, Dr. Maaz Medical Lecture ki tasu pir bia har kale hoy, au sanga chita su pata da chi manga cell cycle wara ki be shuru kade pa ki manga pa teru lecture ki interphase aur bia darshan manga der zikr kade da video already upload ki bia manga sidhi mitosis manga video de mai târziu din rostul n-am nici zis cum topic te nu arăta munga miasis voi, no time nu zic cum orzu cu miasis care pur și simplu să treacă care de basic concept de zis ne muni adi concept ce da zis munga clear și că n-am zis ma atât sută de lege de zis de că zis nu rădă de detail care zis, cuz ma mă sătă sută sute concept care de că vor de, no munga barazu, sângele sută sute poate la ce se lăsa că ce de munga două pezi sta ia două stagii sta divide, că eu da munga interpelu eu am interpes că tăsuta ma vedeu și așa zâmbi sără preparatory phase de doi number phase și cum de aici amândoi voi o division phase. Nu am voi division voi are mitosis pentru un kiki, iar nela division cei de la voi are mitosis. Iar voi zâmbi sără sigi că pe eu timp doar nici cei de la voi mai asis. Au de apă pe special sigi kiki că mata asta vedea vedeu de mitosis cei de la voi sără already upload de. Pentru că am bani lecture jur pe de cei de la voi zâmbi sără pe somatic sigi kiki. Să ia. Mata sumra body sigi cei de la voi kiki. Au mai asis cei de la voi mai vedeu. Nu mata asta vedeu și mai asis cei de la voi zâmbi sără dita la judea bazamun sara psihi ki ki dizi ki vei vei dar nu era pe zamun mai este de judea bazamun sara acars and germs it sai da judea bazamun sara pe germs it ki ki in the germs it matlab sa de mata sto aia judei vei ca te cer tosto pe mail ki testis ravali sai da pe mail ki tes ravali testis ne de pe testis ki cita da na na vogul in pedic bazamun sara cam epitilie de da cam sil ci di da epitilie da bazamun sara sa kai pădii că de acel ce da epitelii se dezin ce cum de pădii că ce cum prăzi că în alte momente să o iudare că momentul miasis să iei dau de miasis pentru că dacă nu s-ar se juri din ucă dar nu gând mel testis val să iei da nu da văzem s-ar se uki da văzem s-ar sperm juri se juri da văzem s-ar sperm juri o dașe nekata pe female ki valin da vezmu sara uri in po uri ki vezmu sara se juri ki pe female ki ata sto pata da vezmu sara ek juri sahi da da kam prasis pe turbani yani da miasis pe turbani no simple sada khabar da nam sara shwa pe sada alfaz ko da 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 simple to mai ki da ta sto dari pe concept ki vash sta sto bili mai concept ki shi agada da da vezmu sara pe germ sit ki ki da vezmu sara germ sit ta mung svoy uri product ki usi vzdi ta vi product ki usi vali vi сели. Да знам се агри продукти се да за кади ти да че кам сил да знам па да ки кам бачи сил па да ки мата што тоби че да знам се роси отисти де па ки да на знам се да кам и пети гем да се че кам де. Да се када че дивижен ки да се да се че знам де вајт ки да знам се ки јас спарам жоли ми бадел та се да ме ел хабро кана. Ос да спарам че ста сер кала жоли шун пели спарам ки се сра јете по фимел ки си ја жошу его. Но дита репродуктив сил золи во да жермене да пети гем че да жерм сил че ди dizi un sursi care o dizi un sur reproductive cell pe data cu a reproductive cell tiri a sperm de iar ei bine un sur ei go da sperm ce cala mila ușin da un sur suki da un sur a eu jandar pe data ki sai da no pe har species care vede jandar pe data ki de lipe niti ce vase ki din nasal pe parali ki upaci va pe data ki sai da o da un sur de discussion de miasis pe parali بل به یه خبر ایاد دو ساعت لشی سو پایین کرده بازن نور لیکم او به غیر لیکل دو پار و پدیزه که اونم داره دکشن تکی یه رزکو سعیده بس دن نور پایین بدهی چی دیپ اندی دیگه که بسیچل کی یو دا پایین دان سر ولی که چی دلتا بازن نور سر پیرنت سیل چیه پیرنت سیل سطح میده پیرنت سیل مطلب کم سیل چیه ولی کی بدهی بازن نور سر پیرنت سیل چیه اگه بسکی اگه پرودیوس کی داشت تو کم پمایتاسیس کی ویدیو че алте два пайда ки ево. Делта суки ги parent cell produce four daughter cell. Делта ус да мухтали фуали ди. Пади ки вот салор лена лона cell чи ги па ево тем бани си ки ги че када ево пер маясис ки ги ну да маясис пади ги ва салор daughter cell ра пайда ки ги. Да пади ги буниад бани дону сар шо мухтали шо. Бани да зану сар да cell по буниад бани, да location по буниад бани мухтали шо. Двен да шо. Бар дрем number point даре че да ди бани ти че ги васи чат ки ги. Пади ка взимам сара кромосом номер, че към дега на кромосом номера. Кромосом номер, че
کوم د زم سره هغه زم سره ریډیوس کیږي یعنی ریډیوس کمیږي به سبا کیږي یا د ریډیوس په دې چې موږ نارمل ټرم موږ غواړو نو سره زیرا شي د پدې کوم سره د کروموسوم نمبر سره کیږي هاف کیږي اس کمپیر کو پیرن سي صحیح ده پیرن سي وز د دې سم مطلب دی د دې مطلب دا دی کنه د زیرو غوري د ما سره یو پیرن سي دی او دا پیرن سي چې دا ډیوایډ کیږي صحیح ده پدې کوم د هیومن سي ډول نو پدې کې 46 کروموسوم دي صحیح ده اوس په 46 کروموسوم کې زموږ څه کې کیږي مطلب د دې چې کله هم د دې چې کله هم زموږ سره سیل پیدا کیږي کنه نو هغه کې به د کروموسوم تعداد څه کیږي په لومړني سټیپ کې به کمیږي دلته څو ګوره دا د دې کې زموږ سره 46 کروموسوم دا ډاټر سټ چې پیدا شو اوس پدې کې د هر یو ډاټر سټ یو د ځنه مزید دوه سیل پیدا کیږي ځنه مزید څه کیږي دوه سیل راپن پیدا کیږي دی په نتیجه کې چې کیږي د دې په نتیجه کې زموږ سره سلور سیل پیدا کیږي او دا سلور سیل چې دی دا زموږ سره د پیرنټ سیل په مقابله کې سیل دی د پیرنټ سیل په مقابله کې په دې کې د کروموسوم تعداد دا په مقابله کې ته وګورې نو 23 چې کوم دی دا زموږ سره د 46 سره هاف دی دا یو فرق شو پکې اوس دې اهمیت سره دا زه تاسو ته لږ ټیم باندې چې دې صحیح اهمیت دی صحیح ده یو پوینټ دا شو بل پوینټ دا شو چې دې کې وزن سره جینټیک ویریشن راځي صحیح ده جینټیک ویریشن اوس دې څه مطلب دی د جینټیک ویریشن څه مطلب دی صحیح ده دا غواړم تاسو په دې کې جینټیک ویریشن ذکر راځي چې دې کې وزن سره د جینټیک ویریشن مطلب دا دی چې دا وزن سره یو پیرنټ سیل دی او دا پیرنټ سیل د ځان سره پیدا کی دوه ډاټ مدونه دي ته سلور پیدا کی په دې ځان سره ډاټر سیل پیدا کی په دې ډاټر سیل لپاره دا پاسیبিলিটি چې دا د دې امکان دا چې دا ډاټر سیل چې دی دا ټوټل په دې ډاټر سیل کې با دا مختلفې د سنه د خپل پیرنټ سیل نه دا د موږ سره یو جینټیک ویریشن او دا سره په تروبان کې دا جینټیک ویریشن دا کراسینګ ور په تروبان کې دا ځان سره د تیارو ساتي دته کې زموږ سره په میاسس کې یو سټیپ کې دا موږ یو کراسینګ ور صحیح ده اوس کراسینګ ورکی دا په پرزان سره یو ساتي زه راځم دا تاسو ته په ډایګرامټیک طریقه باندې چې کوم دی دا نو شو کوم صحیح نو دا سو پوینټونو دا تاسو له میاسس په اړه کې چې لوکیشن کوم ځای دی کې سپرې طریقه کار کیږي هغه تاسو ته لګړي ګل ایکسپلین کو زه اوس راځم فردر ډیټیل ته صحیح نو چې کله فردر ډیټیل مون سټډی کو نو دا پوینټونه تاسو سره پزین کې پراتی دا تاسو هغه کې هیل کې صحیح اوس په مزي چې کله موږ ډیټیل ته ځو نو هغه سره بس چې کو ما تاسو ته ویلم چې کله یو سیل دی ورته کیږي کاغه دلته کې بنیادی خبره بیا ځکه چې نن کوم یو پیرا ما مې د ټول نه کله سیل ول دی ورته کیږي نو چې کله سیل دی ورته کیږي دلته فور ایگزامپل د نور سره یو ډاټر سیل پیدا شي صحیح ده او کافی ټایم پکې وشو چې کله سیل دی ورته کیږي نو د برزان څخه کې دی ول انټرفیس ته ریږي نو د دې نه چې کله دی دې نه سٹارټ شي فور ایگزامپل او دې ته راشي نو د دې نه بهر چې ته ټوټل لوالې کنه دا پولې دی صحیح ده دې ته موږ سوې دې ته موږ انټرفیس وایو دا زم سره انټرفیس شو شو انټرو پیزو نو چې دا ستاسو انټرفیس شو په دې انټرفیس کې به درې سټې دا غني پیز دي دا نه په کې درې پیز دي موږ دا ټول نه لانګ سپیس د سې سایکل او په دې کې دا ګر دې نه والو د دې پورې فار ایگزامپل د دې نه والو اصل کې دا سیل دی ورټ کې دې دې پورې مطلب دې نه والو د دې پورې دا کوم پیس چې دا مار هله چې کوم د پدې کې سیل دی ورکی یو په دې کې ځان څه کوي د دې نه چې کوم فار ایگزامپل سٹارټ شو د دې تر اوسه دې کې سیل ځان تیارې ما تاسو ته ویلو اګه سیم ته کوم دا انټرو پیس دی فار ایگزامپل زه یو سیل در اعظم خابیه په ډیویژن پیس کې دا خبرې کړو چې په ډیویژن پیس کې وکړیو کاینسس کې یو بل سایټ وو د نیوکلیس دی ورکی یو بیا به رستور نه سر سایټو کاینسس دی شي سایټوپلازم باندې ورشي نو سیل به سپلیټ شي دوی سو ته ولاړ شي صحیح ده راځو دې پلیکو او زمون سره اوسئ صحیح او انشاء الله موږ به دې باندې کوشش کوو چې دا سره طریقې کار دی صحیح نو تاسو به ګبراوی غنو او موږ خپل فل کوشش کوو چې تاسو کانسپټ چې دا به دې باندې کې شي مکمل تور کلیر شي تاسو راپور نه خلاص شي دا چې چلو سي چلو لري کنه نو دلته ګوره او زمون سره فار ایگزامپل یو سیل دی او هغه سیل چې کوم دی کنه دا ما په تیر لیکچر کې ایکسپلین کړل هغه سیل چې دی سیلو زمون سره ډیویژن دروان دي سیل دا یو سیل دی دا سیل زمون سره ډیویژن دروان دي صحیح ده چې کله دا سیل ډیویژن لزی کنه نو دا تاسو ته ما ویل چې په دې کې دا نه چې کوم کروموسوم دی لکه دا څنګه د هیومن سیل له موږ د انسانانو خبرې کو
نو دا زموږ سره 1 2 او دا زموږ سره 3 صحیح ده او دا 4 5 او دې مطلب دا چې دې څه چې 100 ان موږ غوښنو چې اخر به 100 کار تر اوسه 46 دا زموږ سره 46 کروموسوم دی او هر کروموسوم چې کوم دی دې ته موږ اوس کروماتین فایبر ویل چې دې فول کنډنسیشن نه لري شوی صحیح ده دا روان دی نو دې چې کړم چې د جی 1 پیج نه تیریږي نو دا سل چې دې به لک پسایس کې سکیږي او دې فور ایگزامپل دې دل تر ورسې دو ای دې چې به موږ حساب کو صحیح دا سل دل تر ورسې صحیح ده چې دا سل کې زموږ سره دل تر ورسې دو په دې کې دا کروموسوم چې دی هغه په کې زموږ سره سري دا کروموسوم چې دی د دې سلیکشن ته کې کنډنسیشن شې دې صحیح دا کروموسوم نمبر 1 دی نو دا زموږ سره کروموسوم نمبر 3 دوی دې د کنډنسیشن سي سٹارټي وڅو په دې کې یو بل طریقې کارو شي او اوس په دې ورته کې مونږ غواړو چې تاسو ایکسپلین کوڅه که زموږ سره ان فیش په دې بلو کې نو دا بیا مسره کې په وړای ګرام صاحب نه کوي په دې کې په ایس سپیس کې ما تاسو سره خبره کړو په ایس سپیس کې دا خبره بیا ری وایس کوم چې تاسو په ذهن کې کینی چې دلته کې زموږ سره د سې چلو شي چې ما تاسو ویل دا کروماتین مټیریال چې دا تاسو مونږه فار ایگزامپل دې ته کروموسوم وایي صحیح دا کروماتید هر کروموسوم چې دې زموږ سره یو کروماتید دی دا بیا موږ ایکسپلین کوم صحیح دا او دا پوینټ چې ته مونږه سوي ته مونږه سنترو مې وروي صحیح ده په دې کې چې چې په اس پی اس کې د سنتیس سپیس زکوي چې په دې کې ما ویلو کړه کروموسوم د دې د مونږ راشو کنه دا زما سره یو کروموسوم دی دا اصل کې کوم دی هیومن سندرال نو ټول نشو جوړول موږ د سټریپ د مثال لپاره دا کروموسوم نمبر 1 دی 2 دی 3 او دا تر موږ سره 46 تا دا چې نه بده 1 2 د تر اخر کار سره تر رسیدي 46 ته ماته ستوي دي ټول نه شو جوړه سه پتی دلته کوم مزید د دې په مقابل کې بده کروموسوم چې دا بده ګډ ډیر کانډیډ شي خو دلته وړي را هم پروسس کی او یا ساتي دا بده قیامت پورې یاد ساتي صحیح ده هغه دا دي چې په دې کې به زموږ سره سيټ کې په دې کې ما تاسو ته ویلي دا زموږ سره کروموسوم دی یا کروماتین مړي دي د دې د دوه سیدو نه کمبینیشن رول دی اوس کله زه کله زوم کوم را کولای کوم فور ایگزامپل دا ډایګرام کته وای چې د سیمپلیسټی د پاره جوړ کړم زه به د سیمپلیسټی د پاره دا مې زه کاو چې تاسو په کانسپټ کې راشو خو اصل کې کله زه سیمپلیسټی د پاره وایم فور ایگزامپل زوم زما سره یو بل کروموسوم دی هغه د سینې جوړ اصل کې دا یی دي خو زه به دې سی جوړ کوم د ساده والی د پاره دا اوس کروموسوم نمبر 3 چې دا کروموسوم نمبر 3 دی ما دا یو خبره تاسو ته کړم موږ په دې کروموسوم کې د نن زموږ سره سره یو کې ډی ان ا پروت یو کې زموږ سره سره پراته دی کروماتین سوري هسترون پروتین پراته دی نو دلته دا ډی ان ا دی صحیح ده دا ډی ان ا نو دلته اوس کوم پروسس کې دا خبره یاد ساتي اوس که دې موږ راوړو یا د دې زموږ د اگزامپل راوړو دا راوړو دا کروموسوم دی په دې کې هر کروموسوم چې دی دا سره سنگل کروماتید دی خو د دې کروموسوم دا د دې کروموسوم فار ایگزامپل دا موږ د سيجو کو صحیح د دې کروموسوم کې د نن زمو سره دا سره ډي ان ا دی د دې کروموسوم دا ډي ان ا چې کوم ځای کنه دا ډبل سټرینډ سټراکچر صحیح ده د دې بر ریپلیکیشن کې صحیح ده او دا خبرې مونږ کړې وي او د دې د ریپلیکیشن د لپاره چې کوم سيزونه دی موږ چې وې د ریپلیکیشن د لپاره چې کوم انزایم او د کروموسوم د ډوپلیکیشن د لپاره چې کوم پروټین پکاري نو هغه د تکي په جی 1 پیس کې تیار شو دي صحیح ده وسو دا دوار سټرین چې دا یو بل نه سپریټ شي صحیح دا یو سټرین دا سره راغی په دې کې زموږ سره بل سټرین جوړ شي دا سټرین یو بل نه سپریټ شي دا وی وین زاین دا خبره شي دا سټرین چې دا به یو بل نه سګي سپریټ پکې صحیح دا دغه بعد به څه چلو شي چې دا ځکه به وین زاین راشي دا کوم غوي ډی ان ا پولیمریز نه غوږ زموږ سره چې ډی ان ا پولیمریز انزایم چې دا هغه زموږ سره چې کوم دې هغه زموږ سره د دې سره نوې سټرین جوړ کی صحیح ده او دا چې د دې سره نوې سټرین جوړ کی نو د دې یو پیرنټ سټرین نه دا ور د دې یو پیرنټ سټرین نه په نتیجه کې څه جوړ شو دوا ډاټر سټرین دی جوړ شو د دې سټراکچر چې دا غاړ پنام شو د دې په نتیجه کې دوا نو دلته کې اوس د کله خپل د ډی ان ا ډوپلیکیټ او کنه ریپلیکیټ کنه د دې نه بعد مسی چل شي دا کروموسوم چې دې بم دوم سره شي ریپلیکیټ پشي نو دې کې دا ډی ان ا نه راشي دا یو ډاټر ډی ان ا بدته راشي شي دا بل ډاټر ډی ان ا بدته کی راشیدا زې وزانې رنج کی صحیح ده نو څو دا یو کروموسوم دی ماته ستوبې دمه ترن نمبر کروموسوم مثال او د ټول کروموسوم یې د 46 وړ کروموسوم سره ودا چلو شي صحیح ده دا ما سیم سیمپلیسټی لپاره دا په ریالټی کې دا دي چې کوم د سیمپلیسټی لپاره د کروموسوم د سټراکچر چې دی موږ دا شانی جوړ کو صحیح ده اوسو نو څو یو خبره بل ده هغه دا چې دا پوینټ ته لږ ایکسپلین کوم دا زه بیا ریپیټ کوم دا ما په میټاسیس کې ریپیټ کړم دلته کې ما تاسو ته ویل چې هر کروموسوم چې دی
په مطلب دې سیل کې چې کوم دی نن سره 46 کروموسوم دي، خو هر کروموسوم چې دی په هغه کې یو کروموسوم چې دی هغه په سنگل کرومیټر باندې مشتمل دی. نو چې هر کروموسوم زمون سره په سنگل کرومیټر باندې مشتمل دی او ټول کروموسوم 46 دي، زمون سره کرومیټر څو شي؟ 46 کرومیټر به شي، صحیح ده. او کروموسوم به څو شي؟ کروموسوم به زمون سره څو شي؟ دا زمون سره کروموسوم شو، صحیح ده. نو کروموسوم به زمون سره صحیح دا به زمون سره 46، صحیح ده. کروموسوم 46 دي. په دې ځای کې څنګه کوو اوس؟ دې دا اوس مونږ راغلو دا خبرې خو کړو. دې چې کله راځي، دې چې کله دې اسپیس ته ورسېږي، نو په دې ځای کې اوس یو چالو شو. په دې ځای کې زه سره د یو کروموسوم د هغه جوړوم، ځکه بیا به زموږ ډایګرام ډېر زیات جنجا حقیقي، صحیح ده. دا نو اوس دلته کې زموږ سره کروموسوم ټول 46 دي، خو د هر کروموسوم سره دا اوس یو سنگل کروموسوم دی، صحیح ده. دې ته ورته دوه کروموسوم، اصل کې دا دین دوه کروموسوم دی. تاسو ته دا به بیا ځي په فیوچر کې. دا یو کروموټر چې دی به یو دغه ته یو ډاټر سیل ته پاتې کیږي، دا بل به بل ته پاتې کیږي. دا په فیوچر کې اوس په دا خبره یاد ساتي چې دلته دا کروموسوم چې دی یو کروموسوم دی، لکه دا کروموسوم نمبر 3 دی. او دا کروموسوم چې دی سیکل کړی دی، هر یو کروموسوم کروموټر چې دی هغه ډوپلیکیټ شي، د څه په وجه باندې چې کله ډی این اې ریپلیکیټ شو، صحیح ده. دا خبره یاد ساتي. دلته به زمونږ سره کروموسوم څو شي؟ ټوټل 46 به شي، صحیح ده. دا خبره ما کړې وه. خو د هر کروموسوم سره دوه کروموټیډ دي، 40 دستمن ټیپلای کې دي، نو زمونږ سره 92 کروموټیډ راشي. څو راشي؟ 92 کروموټیډ. مته څو دي به دلته زی زی زی، نو دی سټریټ ته څنګه دا راوړل؟ فار ایگزامپل یو سیل دی، دا په سیل چې دی زمونږ سره دی سټریټ ته راوړل. او په دې سټریټ کې یو خبره ده چې په دې کې زمونږ سره کروموسوم کنډنسیشن سټارټ دلته دا ورو موټه کیږي، موټه کیږي. د کنډنسیشن خبره ما کړې وه، ما وایي چې فار ایگزامپل دا زمونږ سره او دا ولې دی کروماتین فایبر په فارم کې، دا ځکه چې کله سیل نه ډیوایډ کیږي، دا په کروماتین فارم کې ځکه چې لدی دا ډی ان اې چې دی دا کولاګي، نو چې دی کولاګي نو دی کوم جین دی او کوم جینټیک کوډ دی چې هغه ریپلیکیټ کیږي، او هغه سیل له پاره ټیم سره سکی متعلقه پروتین جوړه چې کوم پروتین پاره ټیم کې پکاري. نو تاسو ته دا ویلو چې د نو سره د کنډنسیشن مطلب هغه کیمستري ور کنډنسیشن دی. دا زموږ سره فار ایگزامپل یو تار دی، یو ډی ان اې دی. دا ډی ان اې ځان څه کوي؟ دی رو رو ځان څه کوي؟ یا دا کروموسوم دا کروماتین مټیریال چې دی رو رو ځان څه کوي؟ فولډ کوي. په دې کې چې دی راغی د سایز بم لوکې کې، نو دلته ورته فولډینګ څه شي؟ خزيات پښو. دلته بیا د فولډینګ مزید زیات شي. نو دی پراسس ته موږ سوي دی پراسس ته موږ چې د سایز لوکې کې او رامن جره کېږي، او د څه چې یو تار وګو تار دی، نو فار ایگزامپل او دا وګو تار چې دی تر هغه ځکه راځي کوم مطلب چې دی بلګ زی کې څه شي؟ زی شي، صحیح ده. نو هم دا خبره کوله اوس دې ته موږ وایو کنډنسیشن، صحیح ده. دا کیمستري ور کنډنسیشن دی. نو موږ دې ترور سره دا سې چې کله دې ترا شي، دا اوس ما تاسو ویلې چې سم په جوړو سره کې دا دي سي. نو دلته را کروموسوم چې دا د دې په مقابله کې، د دې په مقابله کې، د دې په مقابله کې دا دلته فولي کنډنس شي. خو زه تر تر دلته وایو یو خبره یاد ساتي، ساده به جوړو چې دا اوس کروموسوم نمبر 1 دی، دلته کروموسوم نمبر 2 هم دې سي جوړ کو، صحیح ده. خو چې تاسو ته خبره همیشه همیشه یاد، او په دې کې دا نه داسې چې د نن سره دا ډی ان اې دی، صحیح ده. اوس ساده جوړو تاسو په کړی ما په دا باندې، صحیح ده. نو اوس تاسو سره پروټین څو شو؟ 46 کروموسوم شو. او د هر یو کروموسوم سره نو کروماتید څو شو؟ 92 کروماتید شو. 92 کروماتید شو، ځکه د هر یو کروموسوم سره دوه کروماتید دي، صحیح ده. اوس موږ دا خبره د انټرفیس کمپلیټ کړه، صحیح ده. د دې د کمپلیشن نه وروسته اوس موږ راځو ډیویژن ټیسټ ته. او ما تاسو ته خبره کړو چې کله هم زمونږ سره ډیویژن ټیسټ کی، کنه په دې ځای کې سره ایکسپلین کوم، صحیح ده. چې کله هم زمونږ سره ډیویژن ټیسټ کی، د ډیویژن ټیسټ په نتیجه کې وسکی هغه هم تاسو ته ایکسپلین کوم. دې ته سل ډول سیدا سیل